جبار خان ویکټوریا ډیر ژر وپیژندله. مینه هم عجب احساس دی چې مین د خپل معشوق په پیژندنې کې سترګو ته اړتیا نه لري. جبار خان پر دې انګریزي پیغلې مین و، خو له هغه څه چې له اکبر خان سره ویکټوریا د تښتولو په سر لیدلی و بیا نه غوښتل چې تکرار سي، لکه د نور افغان مشرانو په څیر چې خپل سر، مال او عزیزان یې د هیواد د خپلواکۍ په لار کې قرباني کړي وو. جبار خان هم پر زړه غټه ډبره ایښې وه او پرېکړه یې کړې وه چې د ویکټوریا مینه به د جهاد په وړاندې خنډ نه سي. اکبر خان د تیر په څیر په خپله پر انګریز اسیرانو پوښتنه او ګروېژنه کوله، که څه هم چې په لومړۍ ورځ او شپه کې اکبر خان خپله ډېره پاملرنه د جنرال الفنسټون ساتنې ته وکړه، خو په سبا یې د نورو د احوال پوښتلو ته ورغی. ویکټوریا د اکبر خان له خولې نه د السلام علیکم له اورېدلو سره سم سترګې ورواړولې او لکه په مغزو چې یې زور اچاوه چې کوم څه ورپه یاد سي سترګې یې کښېکاږلې او بیا یې په لوړ غږ وویل: او زما خدایه، ته اکبر خان یې؟ اکبر خان هم چې د ویکټوریا مخ ته ځیر سو نو ویې پېژندله او ورنږدې سو او ویې ویل: هو، زه اکبر خان یم، او ته خو ویکټوریا یې؟ ویکټوریا ودرېدله او په ژړغوني آواز یې وویل: وګوره، پر موږ څه محشر ورځ تېرېږي. زما مور ووژل سوه، زما خورلڼې کرستینه هم ووژل سوه، ډېر نور ښه انسانان هم ووژل سوه، او نور یې زغم له لاسه ووت او په لوړ غږ یې په ژړا پیل وکړ. اکبر خان یې مخې ته چپ ولاړ و. لومړی ځل و چې د پرېکړه نه سوه کولای چې څه وکړي. کله خلکو شرم نه وای نو اکبر خان به ویکټوریا په غېږ کې نیولې وای او آرامه کړې به یې وای، خو دې سپه سالار چې انګریز لشکرو ته یې ماتې ورکوله، دا یې نسو کولای چې یوې مظلومې ښځې ته خپله غېږه او پاکه مینه ورکړي. ویکټوریا په ژړا او سلګیو کې بیا په خبرو پیل وکړ: په زرګونه انسانان ووژل سول، دلته انسان بل انسان خوري، دا وحشت به تر کله روان وي؟ ولې انسانان دلته د یو بل وژلو پر ځای له یو بل سره مرسته او خواخوږي نه کوي؟ اکبر خان ویکټوریا ته د هغې د مور او د کرستینا د مړینې له کبله ډاډګیرنه ورکړه او بیا یې وویل: دلته انسانان بد نه دي، جګړه له انسانانو نه رحم او عاطفه اخلي او پر ځای یې کرکه او قساوت ایږدي. جګړه دلته زموږ هیواد، زموږ کلي او زموږ کورونو ته راوړل سوې ده، پر موږ تپل سوې ده، موږ هم جګړه نه غواړو، دلته هم خلک آرام ژوند غواړي، دلته هم انسانان مري، پلرونه، میندې، ورونه، زامن، میړونه، ماینې او عزیزان مري. بیا مخ نورو انګریزانو ته کړه وویل: موږ ستاسو هیواد ته جګړه نه ده دروړې، تاسو دلته د جګړې لپاره راغلي یاست، اوس وینئ چې جګړه هم موږ کړوي هم تاسو جوړوي، موږ به له تاسو سره مرسته وکړو چې بیرته خپل هیواد ته ولاړ سي، خو له تاسو هیله کوو چې خپلو خلکو او مشرانو ته ووایاست چې نور موږ ته جګړه رانه وړي. اکبر خان بیا ویکټوریا ته ورنږدې سو او ترېنه ویې پوښتل: موږ به ستاسو د خوندي ساتلو لپاره د هیڅ شي سپما ونه کړو، تاسو اوس څه شي ته اړتیا لرئ؟ ویکټوریا ورته وویل: اکبر خان لطفا جګړه مه کوه، موږ بل هیڅ نه غواړو، هیله کوم نوره جګړه مه کوه. اکبر خان که څه هم چې د هوکړې په بڼه ویکټوریا ته سر وخوځوه، خو په ځیر یې هغې ته کتل او د هغې په لوېدلو سترګو او ظاهري بڼې کښې د کوم ژور رنځ نشي لیدلې. ویکټوریا ژور خپګان، ډیپریشن او سخت والګي نیولې وه، او له دې کبله چې له څو ورځو راهیسې سم خواړه او خوب هم نه و کړی، د وجود مقاومت یې هم تقریبا فلج شوی و. د اکبر خان په ملګرو کې څوک طبیب نه و چې په بیړه د جنرال الفنسټون او ویکټوریا درملنه وکړي. اکبر خان خپله څو کسه وټاکل چې سبا سهار وختي انګریز جنرال له نورو سره یو ځای کابل ته ولېږدوي او هلته یې د پالنې او درملنې هڅه وکړي. په همدغه شپه د ویکټوریا تبه ډېره لوړه سوه او د زړه دربایه دومره زورور سوه چې څنګ ته یې ناستو کسانو اورېدله. انګریز پیغلې څو ساعته له سختې تبې، درد او سالنډۍ سره لاس او ګرېوان وه او اپلات یې ویلې: هماغه دی پلار مې راغی، ما ته یې له شاهي بڼ نه ګلان راوړي دي. پلاره، زه درپسې ډېره دې غسی وم، ته چیرې وې؟ زه دې هېره کړې وم. بیا به یې ست سر ته ورغی او چپه به سول. د اکبر خان د سهار اذان کاوه چې ویکټوریا ژبه پر خپلو وچو او چاودلو شونډانو تېره کړل او په نسبتا لوړ غږ یې وویل: اکبر خانه، لطفا اکبر خان راوغواړئ، هیله کوم. اکبر خان له اذان ورکولو وروسته د ویکټوریا د کېږدۍ په لور رهي سو، خو یو ځل یې ودرېد او شاته یې مخ راواړو او په لوړ غږ یې وویل: انډیوالانو، جماعت ما ته مه ځنډوئ. اکبر خان چې د ویکټوریا بڼه ولیده نو یې څنګ ته کښېناست او راسته لاس یې په خپلو دواړو لاسونو کې ونیوه. اکبر خان د ویکټوریا سترګو ته په ځیر کتل، ښایي لومړی ځل و چې د هغې خړو سترګو ته یې دومره ژور کتل. دواړه چپ وه او یو د بل سترګو کې ډوب وه. کله ناکله ژبه او الفاظ د انسانانو ترمنځ د عواطف او احساساتو په بیان کې پاتې راځي او خاموشي پکښې شته انرژي واک واخلي. په همدغسې حالت کې معنا او احساسات د الفاظو له محدودیت هاخوا د انسانانو ترمنځ تبادله کېږي. دلته د اکبر خان او ویکټوریا ترمنځ دغه حالت و.
دوی یو بل ته په کتو کې ډېرې معناوې او احساسات تبادله کړل. هغه څه چې هېڅکله به ونه لیکل سي او نه به ولوستل سي. اکبرخانه اکبرخانه، د کېږدۍ له بهر نه دغو نارو سره اکبرخان ټکان وخوړ. د ویکټوریا د لاس سوړوالی یې په خپلو ورغوی کې احساس کړ. د ویکټوریا خړې سترګې لا پرانیستې وې او ده ته یې کتل. اکبرخان سترګې پټې کړلې او بیا یې پرانیستلې. له دواړو سترګو نه یې د اوښکو څاڅکي په منډه راوبهېدلې. شونډې یې په خوځېدو سوې او د یوې شېبې لپاره یو څه وویل. بیا راسته لاس د ویکټوریا پر تندي کښېښود او کرار یې په سترګو راتېر کړ. د هغې سترګې د تل لپاره پټې سوې. که څه هم اکبر خان تل د دشمن مړي د هغو ژوندیو ته ورسپارل چې په خپله دیني طریقه یې تکفین وکړي، خو ویکټوریا یې په همدغه سیمه کې خاورو ته وسپارل. الفنسټون نوسه کولای چې د ویکټوریا د ښخولو پر مهال له خپلې کېږدۍ راووځي، خو د اکبر خان تر شا یو بل کس ولاړ و، جبار خان. د اکبر خان لپاره جګړه پای ته رسېدلې وه. انګریز لشکر ټوله له منځه تللی و او هیڅوک د جګړې لپاره د اکبر خان مخې ته نه و ولاړ. د اکبر خان په اصولو کې د ماتې خوړل دشمن وژل نه راتلل، ځکه خو پاتې لږ شمېر انګریز لشکریانو سره یې جګړه نه کوله. اکبر خان د لغمان پر لور د تللو امر وکړ. د دې کار سره یې د یو ډول ژور آرامښت احساس وکړ. خوښ و چې د ویکټوریا وروستۍ غوښتنه، یعنې هیله کوم نوره جګړه مه کوه، یې پوره کړله. اکبر خان د دې لپاره هم لغمان ته تلو چې انګریز اسیران په یو خوندي ځای کې وساتي. په کابل کې د اکبر خان په نشتون کې شاه شجاع توانېدلی و چې د پیسو، القابو او نورو امتیازاتو له لارې امین الله خان لوګری، نواب زمان خان او نور سیمه ایز ملکان او مشران پر ځان راټول کړي. له اکبر خان سره ډګر جنرال الفنسټون او یو شمېر نور انګریزان هم د لغمان پر لور وخوځېدل. الفنسټون څو اونۍ وروسته د اکبر خان په یو میلمستون کې مړ سو او مړی د اکبر خان په امر په جلال آباد کې د انګریزانو چوڼۍ ته ولېږدول سو او همالته خاورو ته وسپارل سو. د اکبر خان له ستنېدو دوه ورځې وروسته د انګریز لشکر ټول پاتې شونې د مکنزي او شولټن په ګډون د افغان بریدګرو په چرکي بریدونو کې ووژل سول. یوازې ډاکټر برایډن وتوانېد چې د آس په مرسته له سیمې نه وتښتي او ځان تر جلال آباد پورې ورسوي. د افغان او انګریزانو لومړۍ جګړه د انګریز لشکر په پوره تباهۍ پای ته رسېدلې وه. د انګریزانو شاوخوا 15,000 کسان وژل سوي وو. په دوی کې اکثریت هندوان، بنګالیان او نیپالیان وو چې هېوادونه یې د انګریزانو تر استثمار لاندې وه. سلګونه انګریزان هم وژل سوي وو. د وژل سوو افغانانو شمېر هم زرګونو ته رسېده، خو هېچا سره کره شمېره نه وه. یوازې همدومره څرګنده وه چې د سیمې هرې کورنۍ یو یا دوه شهیدان ورکړي وو. داسې کورنۍ هم وې چې هېڅوک نه و ورته. د جګړې اصلي ګټونکی او فاتح باید اوس په ټول افغانستان کې د ملي اتل په توګه لمانځل سوی وای. خو اکبر خان نه په کابل کې، نه په کندهار او نه هم د افغانستان په کوم بل ښار کې وستایل سو. نه چا کوم موقف یا منصب ورکړ، نه یې کوم مډال یا بل انعام واخیست. د ستایلو او ګرانولو پر ځای په کابل کې توطیې جوړېدلې چې څنګه د اکبر خان مخه ونیول سي او له منځه یوړل سي. که څه هم انګریزان له منځه تللي وه، خو د اکبر خان پر ضد توطیې او ترپګنۍ ختمې نه وې. شاه شجاع ته د جګړې د میدان خبرونه په منظم ډول ورتلل. شاه چې ځان یې د مسلمان اولس اولو الامر باله، له هر لمانځه وروسته به یې د انګریزانو د بریا او د اکبر خان د جهاد د ناکامۍ لپاره دعاوې کولې. شاه یوازې پر دې اصل ایمان درلود چې په افغانستان کې دی د خدای استازی دی او د خدای په استازیتوب دی د هر کار حلال او حرام ټاکي. د شاه له انده د ده او د ده د انګریز ملاتړو په وړاندې هر ډول بغاوت او نافرماني هیڅ ډول شرعي او اسلامي مشروعیت نشي ترلاسه کولی. هر ځلې چې به خبرچیانو خبر راوړ چې د انګریز لشکر ته زیان وراوښتی یا دا چې اکبر خان پرمختګ کړی، شاه شجاع به د ناهیلۍ په بڼه سترګې اسمان ته ونیولې او بیا به یې لاسونه د دعا په توګه پورته کړل او تر شونډو لاندې به یې خبرې پیل کړې. شاوخوا خلک نه پوهېدل چې چا ته دعاوې کوي، اکبر خان ته که انګریزانو ته. که څه هم چې د شاه بهرنۍ ملاتړ ماتې خوړلې وه او له کابل نه وتلی و، خو افغان ملکان او مشران د دې پر ځای چې د اکبر خان د جهاد ننګه وکړي
پر شارا ټول سول او یو بل پسې بیات وکاوه. همدغه د افغانانو عجب رویه او خصلت و چې شاه شجاع به تل انګریزانو ته ویل چې دا خلک په جهالت کې دومره ډوب دي چې اصلا د انسانانو خطاب نه ورته کیږي. دوی لکه پسونه چې پر هر لورې پیایه پر هماغه لور ځي. امین الله خان لوګری د کوهستان ملایانو او نورو ملکانو او مشرانو چې پخوا د شاه او انګریزانو پر خلاف د جهاد ننګه کړې وه اوس ټولو شاه ته بیعت تازه کړی و. شاه امین الله خان ته د وزیري ژمنه ورکړې وه او نورو ملکانو او مشرانو ته هم د منصب پیسو القاب او مځکو د ورکړې ژمنې ورکړې وې. عجبه خو لا دا وه چې همدغه شاه چې د انګریزانو د لشکر په زور واک ته رسېدلی و اوس یې د انګریزانو له ماتې نه تر ټولو ستره سیاسي ګټه پورته کړې وه. له اکبر خان او ورته نږدې مشرانو پرته نور ټول مشران ورسره پر شاه شجاع راټول سوي وو. خو د نوي او کاذبه محبوبیت تر څنګ شا ته یو ستر سرخوږی هم پیدا سوی وو. ملایانو او مذهبي مشرانو په پرله پسې توګه له شاه شجاع نه غوښتل چې د انګریزانو د پاتشونو پر خلاف جهاد اعلان کړي او په خپله د مسلمانانو د لشکر مشري وکړي. شاه شجاع هیڅکله ځان ته دا حق نه ورکاوه چې د انګریزانو پر ضد جهاد څه چی یوه خبره هم وکړي. شاه په ډیلي کې ناست انګریز واسرای د ځان اولی نعمت باله، په داسې حال کې چې خلکو له شاه نه غوښتل چې د ننګرهار پر لور لشکر وباسي او د انګریزان پاتې شونې له افغانستانه وشړي. شاه شجاع هره اونۍ ډیلي ته پټ لیکونه لیږل او له انګریزانو نه یې غوښته چې ډېر ژر اضافي فوجیان راولیږي چې اکبر خان ته ماتې ورکړي. شاه په خپلو لومړنیو لیکونو کې انګریزانو ته لیکلي و چې د اکبر خان په زرګونه لبغړ له منځه تللي او په ډیر بد پوځي حالت کې دی. په یوه لیک کې شاه د برطانوي هند د پوځ د استخباراتو مشر چارلز مک ګریګو ته لیکلي و تاسې یوازې 10,000 پوځیان راولیږئ چې د ختیځ لور نه د اکبر خان په لبغړو برید وکړي. موږ به ورباندې د شاه له خوا نه برید وکړو او په ګډه به دغه فتنه له منځه یوسو. تاسو ته استدعا کوم چې وخت مه ضایع کوئ او بیړه وکړئ. شاه شجاع په ډیلي کې له راروانو سترو بدلونونو نه و خبر. لارډ اکلند چې په کابل کې د انګریز لشکر سختې ماتې خبر واورید نو سملاسي پر کټ پرېوت او دوه اونۍ په سختو تبو او دردونو کې تیرې کړې. اکلند نه یوازې چې د ډیلي خزانه د افغانستان پر جګړې تشه کړې وه بلکې د برطانیا امپراتورۍ لپاره د ستر تاریخي پیغور سبب سوی و. په کابل کې د انګریز لشکر د بوژنوونکي ماتې خبرونه آن اروپا او امریکا کې د انګریز پوځیانو پر حیثیت او شهرت منفي اغیز کړی و او هغه انګیرنې یې ناسمې ثابتې کړې وې چې ګواکې انګریز لشکر هیڅکله ماتې نه خوري. لندن د لارډ اکلند ناکامي نه سو بخښلی ځکه خو یې ادوارد لا په برطانوي هند کې د نوي واسرای په توګه وټاکه. د نوي واسرای یا ګورنر جنرال لومړنی او تر ټولو مهم ماموریت دا و چې په هر ډول چې کیږي باید د افغانستان د ماتې جبران وکړي. لندن کې مشرانو اردوارد لا ته په ټینګه ویلي و چې له افغانانو داسې غچ واخله چې اووه راتلونکي نسلونه یې هم انګریزانو سره بیا د جګړې زړه پیدا نه کړي. په داسې حال کې چې شاه په بې صبرۍ د انګریز لشکر د بیا راتګ غوښتنې کولې د پل خشته د جومات امام او د کابل د علماو مشر میرحاجي د میر مسجدي کشر ورور له خپلو مریدانو او پلویانو سره د کابل جلال آباد لارې ته د جهاد له تور عالم سره راووت. میرحاجي اعلان کړی و چې هر څوک چې له ده سره جهاد ته نه ځي او په کابل کې پاتې کیږي مرتد دی او په مسلمانانو کې نه شمېرل کیږي. د میرحاجي پلویانو د زیارتونو توغونه پنجې او عالمونه له ځانه سره وړل او په سر کې یې په خپله میرحاجي په داسې حال کې چې پرانیستی قرآن یې په لاس کې و روان و. شاه شجاع نور مقاومت نسو کولی. د اپریل په 4مه شاه زړه نا زړه له بلایسار نه راووت او د سیاسنګ په سیمه کې له راغونډو سوو مشرانو سره ولیدل. شاه له ځان سره 2,00,000 روپۍ او لسګونه چپنې هم راوړې وې چې پر بانفوزه ملکانو او مشرانو باندې وویشي. د شاه له راتګ سره په سیاسنګ کې د الله اکبر نارې پورته سوې. د امین الله خان لوګری او نواب زمان خان بارکزي په ګډون د جهاد نږدې ټول مشران حاضر وو. شاه خلکو ته اعلان وکړ چې دی به ورسره یو ځای د جلال آباد پر لور وخوځیږي او د ده په نشتون کې به شاهزاده شاپور د کابل د والي په توګه کار وکړي او د امین الله خان لوګری زوی نصرت الله خان لوګری به یې معاون وزیر وي. شاه دغه راز تر ټولو ډېرې نغدې پیسې امین الله خان لوګری ته ورکړې او هغه یې ډېر وستایه. د شاه دې کار نواب زمان خان ډېر خواشینی کړ. زمان خان چې د خپلو بارکزیو د کلک مخالفت سربیره یې شاه ته بیعت کړی و ځان یې تر نورو ډېر د شاه د التفاتو مهربانیو مستحق باله. شاه د مازدیګر لمونځ هم په سیاسنګ کې وکړ او بیا یې وویل چې
سبا سهار وختي بل لشکر سره د جلال آباد پر لور مزل پیل کړ. تر مانځه وروسته شاه شجاع د بالاحصار پر لور ولاړ چې له خپلو ماندینو سره خدای پاماني وکړي. دغه شپه پر شاه ډېره سخته تیره سوله او تر سهاره آرام ونه کړ. ټوله شپه په دې فکرونو کې تیره کړله چې دی به څه ډول په جلال آباد کې د جنرال سیل سره جګړه کوي. شاه څو ځلې نفلونه وکړل او دعاوې وکړلې چې له جګړې نه بچ شي. د سهار اذان سوی و چې شاه د جواهراتو کڅوړه په لاس د خپل خوب له خونې راووت او شاهي ډولۍ ته وخوت. تر وتلو د مخه پرده پورته کړله او د خپل دالان او دربار ودانۍ ته یې وکتل. بیا یې پرده خوشې کړله او دعاوې یې پیل کړې. د شاه سره یوازې شاوخوا شل تنه ساتونکي وو، ځکه نور مستخدمین او حاضرباشان یې سیاسنګ کې ورته منتظر وو. د شاه ډله د بالاحصار له غونډۍ پوره راکښته سوې نه وه چې ناببره د ډزو ږغونه پورته شول. شاه خپل کیڼ اړخ کې پرده پورته کړه چې وګوري چې څه خبره ده. خو په همدغه شیبه کې دوه لاسونو د ښي اړخ نه تر جامو ونیوه او د ډولۍ نه یې کښته راوغورځوه. لا پوره رڼا نه وه چې شاه وګوري چې بریدګر څوک دي، خو یو څوک چې مخ یې پوښلی و له آس نه راټوپ کړل او د الله اکبر چغې ورباندې وکړه. بریدګر سملاسي شاه تر ګریوان ونیوه، له مځکې نه یې راپورته کړ او سترګې په سترګه کې سور سره. بیا یې په زوره شاته پورې وهه او د ټوپک دوې ډزې ورباندې وکړې. یوه مرمۍ د شاه پر ځګر غاړې ته نږدې او بله د زړه پر سر ولګېده. شاه له وژلو سره سم بریدګر له کمځکې چې وخوړل له سیمې نه تری تم شول. ځینو ساتونکو په چغو د بالاحصار خواته منډې کړلې، خو ځینو نور بیا د شاه ډولۍ ته منډې کړلې او د جواهراتو په کڅوړه شخړه پیل کړه. د شاه درې شخصي حاضرباشان چې د یو څو شیبو لپاره حک پک پاتې وو د شاه مړي ته ودرېدل او لومړی یې څو ځلې نارې ورباندې وکړې او بیا چې ډاډه شول چې هغه مړ دی نو له ګوتنه یې ګوتمۍ وویستلې او په بیړه یې څو ګزه لرې مځکه لږ وکیندله او هلته یې شخې کړلې او بیا یې څو ډبرې شاوخوا د نش په بڼه ورباندې کښېښودې. د شاه شجاع مړی تر څلورویشت ساعتونو پورې په همدغه ځای کې پروت و. شاهزاده شاپور له دې ویرې چې بریدګر په حرم برید ونه کړي د بالاحصار دروازې کلکې وتړلې. یوه ورځ وروسته چې دوه مستخدمین د شاه د مړي د شخولو لپاره راغلل نو د هغه بیروح جسد یې لڅ لغړ وموند، ځکه خلکو جامې هم ترې ایستلې وې. شاه شجاع الملک د شپږ پنځوس کالو و چې ووژل سو. د شاه ارمان د هغه تر مړینې وروسته پوره سو. تورن جنرال جورج پولک له دیرش زره سپاهیانو او جنګیالیو سره د پېښور له لارې جلال آباد ته راورسېد. د انګریز دې لشکر ته د غچ اخیستلو د لشکر نوم ورکړه سوی و او هر یوه ته ویل سوي چې د افغانانو پر ماشومانو ښځو او زړو څه چې آن پر څارویو او ونو یې باید رحم ونه کړي او هر څه چې د ژوندي په توګه مخې ته ورځي باید له منځه یوسي. د انګریزانو لخوا د افغانانو د ټول وژنې او بوژنوونکو جنایتونو کیسه به بیا وکړو. پای.